ننګرهار کې د کرونا دویمې څپې ته اندېښنې د دې ولایت استوګن وایي د ژمي په راتګ او د هوا په سړېدو سره به ننګرهار کې یو ځل بیا د کرونا وژونکي ناروغي خپره شي. دوی وایي که خلک یې د مخنیوي لپاره د روغتیا پالانو لارښوونې عملي نه کړي، کرونا به یو ځل بیا دې ولایت کې خلکو ته لوی مالي او ځاني زیان واړوي. دا چې کرونا یو وژونکې ناروغي ده چې نن سبا د نړۍ ډېر پرمختللي هېوادونه د خطر سره مخ کړه، نو د دې لپاره چې افغانستان هم د اقتصادي لحاظ او د هر شي لحاظ ډېر ضعیفه ده، نو موږ ته پکار ده چې خپله ساتنه په خپله وکړو، ځکه چې ډېره وژونکې ناروغي ده او دویمه څپه هم راتلونکې ده، ځکه موږ د تېرې څپې شاهدانو چې په افغانستان کې ډېر ځاني او اقتصادي زیانونه زموږ عامو وګړو ته واړول. د دې لپاره باید هغه څه چې موږ ته د صحت عامې لخوا اعلانېږي هغې تدابیر باید موږ ونیسو او په ځان عملي کړو. کرونا یو خطرناکه ویروسي ساري ناروغي ده چې له یو انسان څخه بل انسان ته خپرېږي، او د مخنیوي لپاره باید د عامې روغتیا وزارت لخوا کومې لارښوونې کېږي هغه باید د ټولو خلکو لخوا عملي شي، او د ماسک څخه استفاده وکړي په ګڼه ګوڼه کې، او د ګڼې ګوڼې څخه ډډه وکړي. ځینې په دې باور دي که بیا ځلې د کرونا خپرېدو پر وړاندې وقایوي تدابیر ونیول شي، نو پخوانی حالت ته به یې له ورتګ مخنیوی وشي. د ماسک کارول شو یا د سینیټایزر، همدارنګه ځینې نورې تدابیر، وقایوي تدابیر چې هغه په ځینې غذاګانو کې د غذاګانو کارول، یا هم د فروټ نه ګټه اخیستنه چې د ویټامین سي لرونکي اوسي، تر څو د دغې ناروغۍ په مقابل کې د انسان بدن انټي باډیانې جوړې کړي او قوي اوسي. خو روغتیایي مسؤلین د بیا ځل لپاره ننګرهار کې کرونا خپرېدل د ډېرې اندېښنې وړ نه بولي. دوی وایي ښایي چې د هوا په سړېدو سره به کرونا خپره شي، خو هغومره نه څومره چې له امله خلک اندېښمن دي، ځکه چې وایي ننګرهار کې 80% خلک په لومړۍ څپه کې د کرونا په ناروغۍ اخته شوي او د بیا ځلې اخته کېدو چانس یې کم دی. پخوانی حالت ته خو په هېڅ وجه نه ورګرځي، ځکه چې دلته لومړۍ څپه تېره شوې ده او ډېرو خلکو تېره کړې، تر اوسه پورې تکراري واقعات نشته، مګر هغه خلک چې په لرو پرتو سیمو کې دي، په ولسوالیو کې وو او په هغه وخت کې د دې څپې نه بچ پاتې دي، تر یو حده پورې هغوی ته خطر شته دی. هغوی بیا هم باید هماغه وقایوي تدابیر په نظر کې ونیسي او هغه څه اهتمامات چې د کرونا وایرس. د معلوماتو له مخې اوسمهال هر ورځ د ننګرهار کرونا سنټر ته له 3 تر 10 پورې کسان د کرونا معلومولو لپاره ځي، خو د مثبتو پیښو په تړاو معلومات نه دي شریک شوي. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.